हेलो दोस्तों په یوټیوب باندې وایس وای په نامه سره یو چینل دی چې هغه صرف 30 ویډیوز اپلوډ کړي دي او 80000 نه زیات سبسکرایبرز حاصل کړي دي. که زه تاسو ته د دې چینل موست پاپولر ویډیو باندې ویوز وخیم نو هغه 80 میلیون نه زیات دي. دغه ویډیوز په شارټ سټوریز باندې بیس دي او دین علاوه د دې ویډیوز لینګویج انګلیش دی. مطلب زما د خبرې دا دی چې دې چینل باندې ټول دنیا نه ویوز راځي. که زه تاسو ته د دې چینل یو شارټ ویډیو پلی کوم نو تاسو په خپل پوي شئ. Once a child came to visit his grandfather during his summer holidays. He used to play with his grandpa all the time. One day he said to his grandpa, "When I grow up, I want to become a successful man. Can you tell me some ways to be successful?" Grandfather nodded, "Yes," and took the boy with him to نو مرګرو تاسو د دې چینل دغه ویډیو هم وکتا. اوس پس تاسو ته همدغه رنګي ویډیوز جنریټ کولو طریقه خېما اغم بالکل فری اف کاسټ. تاسو په کور کې ناسي او دغه رنګي ویډیوز کریټ کوئ او خپل چینل باندې اپلوډ کوئ او هغه په ذریعہ باندې خډيري پیسې وګټئ. نو ما اسانه د پاره دا ویډیو په 100 سټیپسو کې تقسیم کړی دا. لاول پارت کې مونږ به خپل یو موټیویشنل سټوري جنریټ کوو. دغه لپاره تاسو به چیټ جی پی ټی اوپن کړئ او په سرچ بار کې به تاسو پرومپټ ورکړئ کریټ ا شارټ موټیویشنل سټوري اف 500 words. سٹوری جنریٹ کولو نه بعد اوس پمږه په سیکنډ پارت کې وایس اوور کو. وایس اوور د پاره تاسو په panara.com ویب سټ باندې راشئ. د دې لینک په تاسو ته زما د ویډیو په ډسکرپشن کې ملو شي. ټیکسټ ټو سپیچ باندې به کلیک وکړئ. خپل لینګویج به سلیکټ کړئ او خپل وایس کریکټر به سلیکټ کړئ. بیا به تاسو د هغه سټوري پرومپټ دی ځکه پیسټ کړئ او په جنریټ باندې به کلیک وکړئ. زمونږه وایس اوور فائنلی ریډی شو. دی پارت کې به مونږه خپل د سټوري مطابق امیجز جنریټ کوو. دای د لپاره تاسو په lexica.com ویب سټ ته راشئ او د خپل سټوري مطابق 1 by 1 پکچرز په جنریټ کړئ. امیجز جنریټ کولو نه بعد دی امیجز کې به مونږه موومنت اچو. د موومنت اچولو د لپاره تاسو به liapix.com ویب سټ ته راشئ. د دې لینک په هم تاسو ته زما د ویډیو په ډسکرپشن کې ملو شي. تاسو په کلیک وکړئ ټرای فور فری باندې. تاسو به بیا دا کراس کې او دې ځکه به تاسو خپل جیمیل اکاونټ په ذریعہ باندې خپل اکاونټ لاګین کړئ. اکاونټ ساين اپ کولو نه بعد تاسو به بیا په ډایرکټ فوټو اور پکچر باندې کلیک وکړئ او بیا به تاسو خپل هغه پکچر سلیکټ کړئ کوم چې تاسو انیمیشن ته کنورټ کول غواړئ. زمونږه پکچر اپلوډ شو. اوس په مونږه د دې پکچر موشن لکم کو ځکه چې د دې پکچر موشن ډیر زیات دی. دغه لپاره تاسو بلاندې راشي او په انیمیشن ډیټ باندې به کلیک وکړئ. د دې آپشنز په ذریعہ باندې د دې ایمیج موشن به سیټ کړئ. بیک پر راشي لاندې به راشي او اماونت اف موشن باندې به کلیک وکړئ او د دې پکچر موشن به کم سے کم کړئ. زمونږه د ویډیو موشن سیټ شو. اوس په مونږه د خپل ویډیو ایکسپورټ کو. ویډیو ایکسپورټ کولو نه بعد باقی پکچرز به هم مونږه د غرنګي انیمیشن ته کنورټ کو. بیک گراوند میوزیک ډاونلوډ کولو لپاره تاسو په کروم باندې خپل د یوټیوب سټوډیو تراشي او هغه ځکه به تاسو ته ملټیپل میوزیکس ملو شي کوم چې تاسو خپل د ویډیو بیک گراوند کې یوز کولای شي. هغه بالکل فری اف کاسټ. هغه باندې به تاسو ته کاپی رائټ هم ناراضي. تاسو خپل پی سی یا لپټاپ یا موبایل کې یو ایډیټر اوپن کړئ. مونږ دې ځکه کلپ چیم ایډیټر اوپن کړی دی چې تاسو خپل ایډیټر اوپن کړئ. بیا به تاسو خپل میوزیک اپلوډ کړئ کوم چې مونږ د بیک گراوند لپاره ډاونلوډ کړی دی. میوزیک اپلوډ کولو نه بعد تاسو په خپل د میوزیک والیوم کم کړئ. تاسو به د خپل میوزیک والیوم اراوند 40% سلیکټ کوئ. اوس په تاسو خپل هغه وایس اپلوډ کړئ کوم چې مونږه د ډیکو ویب سټ په ذریعہ باندې جوړ کړو. افټر وایس اپلوډینګ تاسو په پدې کې کټس ولګوئ. اوس په تاسو د دې کټس مطابق هغه موویبل ویډیوز هم اپلوډ کړئ. زمونږ ویډیوز اپلوډ شو. اوس په تاسو کوشش کوئ چې دا ویډیوز مونږ سره په دې سکرین باندې فل برابر سټریچ وي. همدغه رنګي باقی ویډیوز به تاسو هم امپورټ کړئ.
نو زمونږ د دې ویډیو لاست پارت پاتې دی هغې کې به تاسو خپلې ویډیوز کې کیپشنز ایډ کوئ. کیپشنز ایډ کولو دپاره تاسو ته به مارکیټ کې مختلف قسمه ټولز ملو شي. تاسو کیپشنز په کیپ کټ باندې هم ایډ کولی شئ خو زه دې ځای کې همدغه ویب سایټ یوز کوم کلپ چیم. په کیپشنز آپشن باندې مې کلیک وکړو او په لږ ټایم کې دې ویب سایټ ماته کیپشن جنریټ کړ. کیپشن جنریټ کولو نه بعد تاسو به ویډیو ایکسپورټ کړئ. د خپلې ویډیو فائنل شو کولو نه مخکې که زموږ دې چینل باندې تاسو نوي نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن پریس کړئ. In a quaint village nestled between rolling hills, there lived a young boy named Aidan. Aidan was known for his infectious optimism and unwavering determination, traits that set him apart from his peers. Despite growing up in humble surroundings, he harbored grand dreams of making a difference in the world. One sunny morning, as Aidan roamed the meadows, he stumbled upon an old farmer tending to his crops. The farmer, with weathered hands and a gentle smile, beckoned Aidan over. "What brings a young lad like yourself to these fields?" he asked kindly.